Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, let's look at topic पे आगा energy difference थे between two orbits. ठीक शो मिसाल के तौर बने ताश लिखला चाहिए ना students चीज़ हम सब मिसाल let's suppose ज़्यादा यो atomic structure राखो the two orbit रमज़ा दा difference जैसा को मा ज़ दा मालूम होगा दा energy چې کوم موږ ویلي هم دي کنه کوم شی چې نیوکلیس نږدې دی مطلب دلته کې د اولنې نمبر شل څه شی دی n is equal to 1 کې شی دی او دلته انرژي څه شی دی E1 ده صحیح ده سټوډنټس دا قشن کوم هایر انرژي لیول چې دی 3 نمبر شل د سره کنزیکټ یو د انرژي څه شی دی سټوډنټس E2 دی او دلته د n ویلیو څه شی دی سټوډنټس دا زما سره 2 دی اوس که سټوډنټس تاسو د دې لپاره به تاسو کوم موږ په دې مخکینی لیکچر کې کوم انرژي معلومه کړې ده د هغې لپاره به تاسو ویلو چې دا ایکویشن وسکه ضبط کړئ که فرض کړئ ډیفرنس باندې نوټ راغی سوال پې راغی نو بیا به خامخا تاسو به لکه که فرض کړئ تاسو ته یاد و نو تاسو به په اسانه باندې شروع وکړئ او که ته یاد نو بیا به ټوټل انرژي چې دی هغه بیا تاسو ډیرایو کوئ نو دغه بیا تاسو ته سټوډنټس لږ شان ګرانېږي دغه ایکویشن چې د سټوډنټ د انرژي لپاره موږ لیکو کنه چې ټوټل انرژي یا مین صرف انرژي زو لیکم چې انرژي از ایکوال ټو دا څه برابر سټوډنټس دا برابر دی ماینس زد سکویر اور شوی ماینس زد سکویر E4A دا د نومریټر ویلیو ډیوایډډ بای 8 as a note the students دا تاسو لګل the 8 epsilon naught square 8 square n square ټیک ته سټوډنټس دا زما سره دغه انرژي ویلیو اوس چې کله زما سره ان الکترون په ګراوند سټیټ کې دی ټیک شو د دې لپاره مثلا باندې E1 چې دی E1 نو E1 کې نو بالکل دغه دا خو د n ویلیو چینج کوم د n په ځای n1 ولیکم نو E1 is equal to minus z square E4m divided by 8 epsilon naught square 8 square n 1 square دا به صرف سټوډنټس نوٹ کړئ دې ته تاسو ایکویشن نمبر A وایي دا ایکویشن نمبر B شو ټیک شو کنه n1 یو د تاسو ونه هم ویلی شئ خو بیا چې د مثال سره د دې شي لپاره 3 نمبر شي چې دی دلته n ویلو 2 ده نو مین E2 is equal to the n ویلو به صرف نور سیم ټو سیم دی خو د n او به ځای به n2 کومه دا څه شو سټوډنټس ماینس z سکویر E4m divided by 8 epsilon naught square 8 square n 2 square صحیح ده سټوډنټس دا شو زما سره ایکویشن نمبر C اوس د دې دوو لیول ترمنځ چې کوم انرژي دا د ترمنځ چې کوم فرق دی د انرژي د فرق تاسو انرژي ډیفرنس څه مطلب دی سټوډنټس فرق دا ډیفرنس څه برابر دی دا ډیل ای برابر دی څه برابر دی دا del E that means change in energy difference in energy دا student برابر د زم سره چې کله د هاي لیول د زسمن بکم E2 minus E1 نو دا چې تاسو وایي چې دا ډیفرنس دې ته بلکې ایکویشن نمبر D وایي صحیح ده سټوډنټس تاسو وایي چې دا E2 دا ویلو د E2 دا C دا دلته پټ کړئ ماینس او د B دا ویلو کوم ځای تاسو چې پټ د ویلو ایکویشن B and C and equation D دا ویلو صرف سټوډنټ پټ کولې سټوډنټس نو E2 ویلو زما څه شي دا دی نو E2 is equal to مطلب لکه ماینس z square E4m divided by 8 epsilon naught square 8 square or that's show student n 2 square that's show minus ठीक show minus n to minus z square E4m divided by the e we use the no use the n1 होगा दा डिफरेंस फिक्स रहता है 8 epsilon naught square 8 square n1 square this for das course students balance or note के दीजिए को ठीक शो ना जमा सर जेनिश तक दा पुरता जान सर नोट के स्टूडेंट दा जोरानो ठीक था बस गो रहे
دا equation زه لیکم دوباره پورته دلته لیکم ځان سره نوٹ کړئ स्टूडेंट्स del E is equal to دا به تاسو دغه شان لیکئ minus z square E4m divided by 8 epsilon naught square 8 epsilon naught square 8 square n2 square دلته کې دا یاد ولرئ سټوډنټ کدا ماینس دا د ز بریکټ مین ضرب دی کله بریکټ زه اوپن کوم نو دا ملټیپلیکیشن دی نو مین دا ماینس انټو ماینس چې کله دواړه ماینس سره وخت دي نه سره راځي پلس سره دی پلس سم شو سټوډنټس اوس ولګي سټوډنټ z سکوير e4m بالکل دا پورته ما راوځي نو ټیک شو سټوډنټس ډیوایډډ بای 8 epsilon naught square 8 square n1 square صحیح ده سټوډنټس اوس دا اکویشن چې دا څه ارینج کوم څه کوم سټوډنټس ارینج کوم باندې چې دا پازیټیو دی دا به زه خو راولم او دا نیگیټیو دا به زه اخو وزم زه وایم چې ارینج کړئ دا به دا شي del e is equal to plus په مخکې دا کوم صحیح ده سټوډنټس z square e4m divided by 8 epsilon naught square 8 square n1 square دا پلس دا به مخکې راوځو او دا به minus बारह minus z square e4m divided by 8 epsilon naught square 8 square n2 square صحیح ده स्टूडेंट्स دا زما سره یو بل زموږ سره ارینج پان زما سره راغلی اوس स्टूडेंट्स تاسو بل څه کار وکړئ کنه چې کوم کامن دي هغه ته څه کوي هغه ته سپریټ کړئ زه به داسې ولیکم स्टूडेंट ټیک شو داسې ګورئ وکړئ स्टूडेंट्स del E is equal to that total is constant day Z तो तीसरी दागों Z day E4 M 8 epsilon naught square it that total is that constant day that total is that constant day दल तक ये तो मुझे समझ नहीं that total is that total कम चुमा सार का लगना शुरू दस that constant day लगा common सही दस that common day that is a common होगा ताज़ में चिट्टे z square e4m 8 divided by 8 epsilon naught square h square is common सभी तमाम से स्टूडेंट दा co दा तरीका हम चिता से नोट में हाँ common देखना दा बता दीजिए z square e4m divided by 8 epsilon naught square h square दा भी सवाल स्टूडेंट दा भी common वास्ता ची दा भी common वास्ता दत्तम दावन राले दत्तम वन राले پورته څه پاتې شو سټوډنټ 1 پاتې شو او صرف لاندې زما څه پاتې شو سټوډنټ n1 سکوير پاتې شو څه پاتې شو n1 سکوير ماینس په خپل ځای راکوس کوم پورته چې دا هر څه کامن ما واسو پورته څه پاتې شو سټوډنټ 1 دا به سرکټ چې دا هم 1 پاتې شو لاندې زما څه پاتې شو سټوډنټ صرف n2 سکوير دا څه دا زما سره پاتې شو دا سټوډنټس دا اکویشن متا سو نوٹ کوي دا متا څه کوي دا متا سو نوٹ کوي بیا تاسو ته ما ځکه دا پروسته موږ لا ان شاء الله بیا په فریکوئنسي کې یا په یو نمبر کې بیا ان شاء الله دا موږ بیا دا استعمالو دا سرکل باندې کو باندې سلیکشن باندې وځو کو چې دا تاسو څه کړئ تاسو نوٹ کړئ او سټوډنټس کړه دي دا کاست نه لګا زد لګا زد په ټیک ته هاړو نه پارسي شه 1 نه ټیک شو او دلته 1 نشه زموږ سره د چارج ویډیو تاسو پروت کړئ 1.60 into 10 raised to -19 کولم او 4 مثال تاسو واخلئ د کول سره ورګئ سلو پیری او بیا مین ماس اف الکترون ته پدې دا 9.11 into 10 raised to the -31 kg एक خپل ځای د اپسلون ناټ هم ویلو دا کړی دا د h هم زو سره 6.6 دا ویلو دا چې کله دا ویلو پټ کی د دې ویلو په ما سره راشي دا چې دا د ما سره 2.18 into 10 raised to the power -18 into 1 over n1 square minus 1 over n2 square دا سره د جول پر اټم څنګه چې پرون په دې مخکینی لیکچر کې تاسو ما ویلو کنه چې دا څه شی دا جول پر اټم دی څه شی دی جول پر اټم دی او چې کله تاسو دا جول پر اټم نه دا خو داسې کوم جول پر اټم چې تاسو کنورټ کوئ څه دا کیلو جول پر مول دا څه دا کیلو جول پر مول دا بیا تاسو نوٹ کړئ چې جول پر اټم تاسو کیلو جول پر مول ته کنورټ کوئ نو دې جول پر اټم نو تاسو د ضرب ورکوئ سبب دا خبر بیا تاسو نوٹ کړئ سټوډنټس چې کپرس کا جول پر اټم تاسو کنورټ کوئ کله جول پر مول ته
تاسو په یو غاړو نمبر کې دې ضرب ورکړئ مطلب 6.023 into 10 raised to the power 1 into 10 raised to the power 23 یو غاړو نمبر څه شي سټوډنټ 6.023 into 10 raised to the power 23 په دې کې به ضرب ورکړئ او په 1000 باندې به ډیوایډ کړئ نو دا به څه ته کنورټ شي دا به کیلو جول پر مول ته کنورټ شي نو دې تاسو ضرب ورکړئ سټوډنټس په څه شي کې په یو غاړو نمبر کې ضرب ورکړئ ٹھیک ہے स्टूडेंट्स अब 1000 ऐसा करें डिवाइड करें नदी हम सकता है वीडियो रेशियो स्टूडेंट से del E is equal to 1312.36 into 1 over n1 square minus 1 over n2 square دا بس شي स्टूडेंट बोले कि किलो जूल पर मोल دا स्टूडेंट چې دا इक्वेशन زما سره اخره لاست इक्वेशन را لږ شي د انرژي دا इक्वेशन چې دا تاسو بیا لکه تاسو په نومریکل کې بیا په کار راتلی شي تاسو وایي چې را زموږ سره الکترون دی نه الکترون مثال تر من تاسو ویل شي چې الکترون مثال په تور باندې الکترون په کوم شکل کې دی نو تاسو یو ضروري نه چې دا دغه شی زما سره دی ټیک شو لکه تاسو دا ویل شي چې الکترون په کوم شکل کې دی نو مثال تاسو دا ویل شي چې را لور انرژي لیول زما سره څه دی n1 زما سره دا دی یا دم کې دي شي دا لور انرژي لیول دی ټیک شو د دې نه دې تر ځي الکترون یا ورته د دې نه ځي یا ور مثال تر من د دې نه دې ته ځي نو دا چې د کوم هاي انرژي لیول دی به تاسو n2 اخلئ او بس اخلئ n2 اخلئ او چې کوم لو انرژي لیول دی کوم تر ځي او سي ګراوند ولا او n1 اخلئ نو دا مختلف نومریکل په دې باندې راځي سټوډنټس دا زموږ سره نننی لیکچر د انرژي ډیفرنس په اړه کې ان شاء الله اوس لیکچر کوو نیکسټ چې فریکوئنسي موږ څنګه فایند کوو ویو لینث په څنګه فایند کوو او ویو نمبر په څنګه فایند کوو स्टूडेंट्स دا غي پورې موږ ته اجازه راکړئ خوشاله اوسئ کامیاب اوسئ الله په امان